السلام علیکم ګران لیدونکو ستړي مسئ خدای جل جلاله دې وکړي چې روغ جوړ خوښ خوشحاله به یاست. ښه راغلاست پښتو لرنینګ چینل ته. نن به موږ او تاسې وکولی شو چې زده کړو چې څنګه کولی شم چې په جاوا پروګرامینګ لنګویج کې یو هیلو ورلډ پروګرام ولیکم او هغه چې کوم د هغه ریزلټ ووینم، یعنی د خپل یو سیمپل پروګرام زه څنګه کولی شم په جاوا پروګرامینګ لنګویج کې ولیکم. نو لازم د هغه دپاره د لومړی موږ او تاسې باید چې ولرو نیټ بین آی ډي باید ولرو چې هر څومره لوړ ورژن وي دا خو ډېره بهتره. نو موږ هغه دپاره باید چې ولرو نیټ بین آی ډي باید ولرو، یا چې موږ ورته جي ډي کې فایل وایو هغه باید ولرو. نو راځو ما دا انسټال کړې ده. کله چې دغه آی ډي تاسې انسټال کړله نو تر هغه وروسته به هغه چې کړي خلاص کړي. نو تاسې ته به داسې یو پلیټفارم را خلاص شي. تر هغه راوروسته به موږ او تاسې چې کوو تر هغه راوروسته به موږ او تاسې دا ووینو چې دلته مختلف لرن اینډ ډسکور چې ډیمو اینډ ټوټوریلز دي. دا هغه ټوټوریلز او ډیموګانې دي کوم چې موږ کله چې پر دې کلیک وکړو نو دی به چې شي آنلاین ځي، یعنې دی به په آنلاین ډول سره دوی تاسې ته دغه ټوټوریلونه او ډیموګانې چې کوي در ښکاره کوي چې هغه د سی پلس پلس د جاوا او د جاوا ډبل ای او پی ایچ پی او داسې نور دغه دي. نو راځو زموږ کار دوی سره نه دی بلکې دلته زه غواړم یو سمپل پروګرام ولیکم. نو راځم ټرای ا سمپل پروجیکټ باندې کلیک کوم، تر هغه وروسته جاوا ته راځم. کله چې جاوا ته رالم نو د جاوا اپلیکیشن باندې کلیک کوم او نیکسټ کوم. نو دلته موږ څه وایي پروجیکټ نیم وایي، پروجیکټ نیم راته انتخاب کړه. نو زه پروجیکټ نیم ورته انتخابوم چې پروجیکټ څه دی سمپل پروجیکټ. کله چې مې دا ولیکئ تر هغه وروسته راځم په نور شیانو کار نه لرم او پر فینش باندې کلیک وهم. تر هغو پورې به زما پروجیکټ چې شي کمپلیټ شي. کله چې تاسو دا فینش کړئ تر هغه وروسته به داسې یو پلیټفارم درته راخلاص شي. نو زه راځم چې کومه دا داسې د کومه که چیرې مثلا دغه صفحه تاسو ته نه کړه راخلاصه تر هغه وروسته تاسو به چې کوئ تاسو به راځئ دلته سورس سمپل پروجیکټ خپل پروجیکټ ته به راځئ او تر هغه وروسته سورس پیکیج سمپل پروجیکټ ډاټ پروجیکټ او تر هغه وروسته به پر دې چې کله ډبل کلیک وکړئ تاسو ته به دا صفحه په اتومات ډول سره راخلاصه شي. کله چې دا درته راخلاص شو دلته به تاسې مختلف شیان ووینئ چې دا یو د هغو څخه چې دی پیکیج دی او کلاس دی او دغسې چې دی پبلیک سټیټیک وایډ مین سټرینګ ارګز دی. نو اول به لومړی پیکیج دې ته ویل کېږي، یعنی مجموعه د کلاسو ده چې کوم کلاسونه موږ لرو د هغه مجموعه ده. صحیح شو. تر هغه راوروسته موږ یو بل شی لرو کلاس چې دی یعنی دا یو کلاس عمومي زموږ د هغه کوم چې موږ جوړ کړی دی د هغه پروجیکټ نوم چې دی سمپل پروجیکټ د هغه په نامه یو کلاس جوړی چې په کوم کې چې موږ کار کوو. تر هغه راوروسته چې دی یو بل مهم شی دی پبلیک سټیټیک وایډ مین چې پبلیک سټیټیک وایډ مین دا یعنی په دغه هغه مین فنکشن دی یا هغه مین میتود چې په کوم چې موږ او تاسې به د دې پیسه چې کار کوو. نو زه راځم دا چې کوم دا په کوم د دې ځای څخه راځم خپل پروګرام چې کوم شروع کوم. نو د لومړي د سره لپاره موږ او تاسې باید چې وکړو یو هیلو ورلډ پروګرام ولیکو. نو راځم دلته لیکم سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ. کله چې دا ولیکئ ډبل قوسونه خلاصوم کښتي قوسونه او چې کومه دلته یو ساده دغه لیکم. نو دلته چې لیکم مثلا لیکم مای نیم از خان. کله چې دا ولیکئ تر هغه وروسته چې دلته تاسې دغه اس باید چې ولیکئ غټ ولیکئ چې ځکه دا بیا ایرر درکړي. کله چې دا ولیکئ نو تر هغه وروسته به دی تاسو چې وکړي دغه جمله چې تاسو دلته لیکلې مای نیم از خان دا به د چیرې دی درته پرنټ کړي پر صفحه باندې به تاسو ته دا پرنټ. نو زه راځم دلته د دې لارې څخه دی چې کومه دلته دی رن کوم. کله چې تاسو پر دې ودرېږئ دلته چې لیکلي رن پروجیکټ سمپل دا ستاسو چې د پروجیکټ نوم دی هغه به درته راپورته. تر هغه وروسته دلته وګورئ که چیرې تاسو دلته وګورئ دلته به چې لیکلي مای نیم از خان دا موږ ته چې پرنټ شو. مګر دلته یو بل مشکل دی که چیرې تاسو وګورئ دلته د چې کېږي دغه لیک باید لاندې راسي. د هغه دپاره موږ دوه شیان لرو. د هغه دپاره موږ څه لرو دوه شیان لرو. د یو چې دی موږ چې لرو پرنټ لرو او یو پرنټ لین لرو یا پرنټ ال ان لرو. دواړو فرق چې دی راځم
فرق یې یو د دواړو دا دی چې که چیرې پرنټ دا کار کوي، یعنې لکه څنګه چې تاسې مخکې ولیدله دی چې کوي هېڅ لاندې لیک ته نه راته کېږي، دی په هغه اوله لیکه کې ولاړې وي او دی به چش وکړي پرنټ لین، یعنې تاسې چې وایي ته چش وکړه لاندې لیک ته راتاسه، چش وکړه له go to next line، یعنی دا ال ان دا کار کوي، یعنی ته چې وکړه نیکسټ لاین ته راتاسه سیسو که چیرې زه اوس راسمه دلته ودرېږم او ال ان ورکړم، چې ورکړم ال ان ورکړم نو تر هغه وروسته بیا زه دا رن کړم پر دغه ځای باندې، کله چې دا رن اوس که چیرې تاسې وګورئ تاسې به چې ووینئ my name is خان، کله چې تاسې ووینئ دلته به تاسې هغه دا بله لیکه به چې شي لاندې به راتاسي. تر هغه وروسته زه غواړم مثلا یو ډیټا یو نمبر ډیټا چې کوم پرنټ کوم، نو زه راځم دا دې ځای پاکوم او دلته یو وریبل جوړوم. وریبل به تاسو پیژنئ، وریبل چې دی یو ریزرو ایریا ده چیرې په رین کې په کوم چې موږ یو ډیټا ذخیره کوو، مثلا دلته انټیجر ا لیکم، کله چې مې دا ولیکل تر هغه وروسته دا چې کوم مساوي کوم یې دلته یو ډیټا ورچوم د چې په نامه د نیو، کله چې مې دا ولیکل نو تر هغه وروسته راولاړېږم دغه ویلیو چې کوم سیسټم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ لین لیکم او تر هغه وروسته دی چې کوم دی پرنټوم، نو زه درته ورته وایم this is your value، تر هغه دلته کنکټینیشن یا د پلس علامه چې ورته وایي دا وهم او تر هغه وروسته دغه د انټیجر چې دی یا هم دغه وریبل چې دی دا چې کومه لیکم او تر هغه وروسته دا چې کوم رن کوم، کله چې دا رن کوم هغه ویلیو دا موږ ته راپورټ شو، دی موږ ته څه وایي your this is your value 90 کوم چې موږ دلته چې کړې وه پرنټ کړې وه، چې زه راسم دلته د ایکول علامه ورکړم بیا به ډېر بهتره معلوم شي. وګورئ تاسو دلته دا لیدل، زه راځم بل هم کوم یو بل کار هم کوم، دلته لیکم انټیجر بی مساوي 91 او دغه چې کوم انټیجر سی دا مساوي کیږي a پلس b یا a جمع b، یعنی دا څه کار کوي؟ د دې کار دا دی چې دی راولاړېږي دغه a او b چې کوي دا دواړه سره جمع کوي، A او B به سره جمع کې چیرې به ذخیره کړي په C کې به ذخیره کړي، یعنی د A او B کم ډیټا چې د یعنی نیوي او یو نیوي به سره جمع کې چیرې به کښېږدي په C کې به کښېږدي. تر هغه وروسته به موږ دلته چې وکړو چې به پرنټ کړو، ورته ماته C راته پرنټ کړي، زما کار د A او B سره نه دی، نو دی به موږ ته چې پرنټ کړي C به راته پرنټ کړي. راځم دا د F12 په واسطه او یا هم پر دې بټن باندې کلیک کوم، کله چې وګورئ دلته به موږ ته 181 راوباسي، که چیرې تاسو وګورئ دلته موږ ته ریزلټ په صورت راوباسي 181 به راته راوباسي، چې ځکه موږ دلته C پرنټ کړي، که چیرې دلته A پرنټ کړي بېرته به موږ ته څه شی راباسي نیوي به راباسي، او که زه B پرنټ کړم بیا به هم موږ ته چې راباسي یو نیوي به راباسي، که چیرې زه وګورم دا دلته به موږ ته چې یو نیوي، مګر که زه C پرنټ کړم موږ ته به چې راوباسي موږ ته به راوباسي 181، ځکه که چې A او B سره جمع کړي چې به موږ ته 181 به راوباسي. که زه راسم مثلا دلته زه یو بل وریبل هم ورته جمع کړم چې انټیجر x is equal to 80، یعنی دی چې دی په اتیا سره مساوي، نو زه ورته راځم دلته ورته a جمع b جمع چې شي x هم د x سره هم جمع کړه، دی چې کله چې a جمع b جمع c دی درې سره جمع کړل نو چیرې ذخیره کړه دغه ویلیو چې دغه درې سره عدد چې سره جمع کړل چیرې ذخیره کړه په c کې سره ذخیره کړه، که چیرې راست دا پرنټ کړي تاسو به ووینئ چې وکړي this is your value، یعنی هغه عدد به موږ ته چې کې راته پرنټ کړي، درې سره ویلیوګانې د وریبل ویلیوګانې به موږ ته راته پرنټ کړي. نو زموږ ویډیو پر همدې ځای پاتې رسېږي، خدای جل جلاله دې وکړي چې تاسو ته مو صحیح هغه کوم څه چې مو د کړي زده کړي هغه تاسو ته رسېدلي، نو که ویډیو ته کومنټ او چینل در سره سبسکرایب کړئ، که چیرې کوم مشکل یا هم یو پوښتنه لري نو په کومنټ کې در سره ولیکئ او ویډیو در سره شیر کړئ چې نور ملګرو ته هم ورسېږي چې هغوی هم یو څه زده کړي. نو نور مو پر خدای تعالی سپارم، په درنښت.